نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب دارم خدمت مهمانان گرامی، دوستانی که ما را همین اکنون از این طریق از این پروگرام تماشا میکنند. آرزو دارم که همه شما صحت سلامت باشید. السلام علیکم everyone. I hope all of you are okay. سلامونه نو کې هیله احترامات دوستانو، الله تعالی دې وکړي چې ټول روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې مو په تن وي. دغه اواخرو کې دغه د وبا د خطر کوم دوستان چې ناروغ دي، الله تعالی دې ټول ته روغتیا په نصیب کړي. کوم دوستانو چې خپل ژوندونه د لاسه ورکړي، الله تعالی دې ټول ته جنت الفردوس په نصیب کړي. دوستانو، مصطفی طارق ما د افغانانو د سرتاسري شورا بنسټګر د دغه نننی پروګرام کوربه وایم. تاسو سره الله تعالی دې وکړي چې موږ وزغمئ. موږ سره په پروګرام کې دوه قدرمن میلمانه، جناب محمد حنیف احمدزی صاحب کونسلر د افغانستان په سفارت کې، او ورسره ډاکټر صاحب جاوید صدیقی چې برجسته او فعال شخصیت دی. نو ان شاء الله د معمول په توګه به د یو څه د ځان په اړه تاسو ته ووایم، بیا زموږ د ادارې په اړه، او په متسلسل ډول به همداسې د احمدي صاحب نه او د ډاکټر صاحب صدیقي نه هغوی د ځان معرفي کوي، او بیا به ان شاء الله سوالات لرو. نو زه مصطفی طارق یم، د افغانستان د ننګرهار ولایت د رودات ولسوالۍ څخه خواوشا 14 کاله کېږي چې په غالین هېواد کې مېشت یم. تقریبا 4 کاله کېږي چې دغه د افغانانو د سرتاسري شورا موږ رامنځته کړې ده، او د مهاجرینو سره څه مو چې په وس او توان کې وي هغه مرستې کوو. I'll just talk a little bit English for friends who don't understand Pashto or Dari. Afghan Council of Ireland is a national organization working for integration, equality, empowerment, and justice for all Afghans living in Ireland and abroad. Our vision is for an open, diverse, and inclusive society where Afghans and their families participate fully and equally in Irish society. Our aim is to advance the rights of all Afghans and their families in Ireland, Afghanistan, and globally. نو په همدې اساس موږ الحمدلله د 2020 په شروع کې د افغانانو کوم ارلن میشت محصلین چې دي د هغې د یوه ټولنه رامنځته کړه، او د ټولنې کوم اتفاق یو څه ډېر نه و، دا چې موږ خواوشا 8 یا 10 زره افغانان دلته په ارلن هېواد کې اوسو. د دې لپاره یو سیستم ته ضرورت و. نو انشاءالله العزیز پر روان څو میاشتو کې به په یو چارچوب کار کوو چې هغه سره متحد کړو او سره یو لاسي کړو. د افغانستان حالات تاسو ته بهتره معلومه ده چې د تیرو 4 لسیزو را په دې خوا موږ د جنگ جګړې میدان ګرځېدلي وو. لازمه خبره ده، ظاهره خبره ده چې که چېرته یو هېواد کې جنگ جګړې نو بیا هلته فقر، غریبي او قحطي هم راځي، او په تیره بیا چې داسې یو وبا راشي چې ډېر قوي هېوادونه د دغه مشکل سره لاس ګریوان دي، نو موږ لازمه وګڼله خواوشا تقریبا الا الحمد 40 خیریه بنسټونه نور ادارات سره راټول شول تر څو د خپلو وګړو سره، یتیمو سره، د خپلو کونډو سره یو څه ناچیزه مرستې وکړو. نو په همدې اساس نن موږ سره میلمانه دي. احمدزی صاحب تاسو ته که تاسو خپل په اړه یو څه ووایاست. مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب طارق صاحب، جناب ډاکټر صاحب، درنو لیدونکو او لیدونکو ته ټولو ته سلامونه، نیکې هیلې وړاندې کوم، او تر هر څه دمه ډېر ویاړم چې نن ستاسو دې برنامه کې زه اشتراک لرم. په ډېر لنډ ډول غواړم چې خپل ځان معرفي کړم. زه د لوګر ولایت په مولدي ولسوالۍ کې زېږېدلی یم، او د حقوقو او سیاسي علومو د پوهنځي نه کابل پوهنتون د حقوقو او سیاسي علومو د پوهنځي څخه فارغ یم، او د ماسترۍ سند مې په ډیپلوماسي رشته کې 2014 کې د لندن اخیستی، او شاوخوا تقریبا 20 کاله کېږي چې په بهرنیو چارو وزارت کې کار کوم په مختلفو پوستو کې، او دلته په سفارت کې 2.5 کاله کېږي چې رئیس ډیپلومات کار کوم او د سیاسي او پارلماني چارو مسؤلیت لرم. For those of our audience who speaks English, I'm a diplomat from the Afghan embassy in London, and I'm very honored to be part of this program, live sessions of this noble cause today, and will be very happy to provide my insight about the good work that they have started. مننه. آباد اوسئ احمدزی صاحب. ستاسو هڅې، ستاسو هلې ځلې د تیر په ځان سل همداسې روښانه دي. موږ د نورو
په دې تمه یو چې نور ډیپلوماتان سفارتونه هم خپل غږجي کړي، بیا وروسته بحث کوو. راځو ډاکټر صاحب جاوید صدیقي ته. مهرباني ډاکټر صاحب شما خدا معرفی کنید. با اجازه احمدزی صاحب و فاروق صاحب، سلام علیکم و بیننده های عزیز که ما را تماشا میکنند، سلام و گرم خدا خدمت تک تکشان تقدیم عرض میکنم. امید که از گذشت روزگار در امن و امان باشند و کسایی که در کووید 19 دست پنجه نرم میکنند از خداوند متعال شفای عاجل نصیبشان میگرداریم. دعا میکنیم که نصیب شوند و کسایی که جانای شیرین خدا ناختن خداوند جنت فردوس نصیبشان کنه و صبر جمیل برای تمام فامیلشان بده. ما جاوید صدیقی هستم، در کابل تولد شدیم. در اصل جایم از ولایت پروان ولسوالی غوربند است. 21 سال میشه در لندن زندگی میکنم و مکتب نمیجا تمام کردیم. پوانتون خودم نمیجا در بزنس منیجمنت گرفتیم و ماستری خودم در برونل یونیورسیتی در بخش مدیریت گرفتیم و دکترای خودم از یونیورسیتی یا پوانتون برادفورد بخش مدیریت و پابلیک پالیسی و تجارت گرفتیم و فعلا درس میتونم در یونیورسیتی یا پوانتون مدیریکس در و در ضمن از او خیریه که رئیس هستم. من رئیس عمومیشان دانش فاوندیشن یوکی است که در 2016 تأسیس شده و فعلا ثبت و رجستر است در افغانستان و در فعالیت‌هایی را که ما کردیم از فرانسه شروع کردیم، در یونان، در افغانستان و فعلا 40 فامیل که بیشتر از 200 نفر میشه که ما کمک مالی برشان ماهوار روان میکنیم که از فامیلایی است که از 5000 افغانی ماهوار برشان روان میشه تا 18000 15000. اونجا یک مکتب هم دولت پروان ولسوالی غوربند جو کردیم، اونجا فعلا فعال است و در ضمن از او در بخش ورزش بگیم یک 18 سال یا 19 سال میشه که ویژه کلاب تایکواندو داریم به نام لندن تایکواندو واریرز که افغانای ما بیشتر 70% افغانای خود ما است. کلابای ما در جنوب لندن، غرب لندن، وست لندن موقعیت داره. دیگه زیادتر پرحرفی نمیکنم و انشاءالله در لابلای گپای خدا نمیتونیم بزنیم و این کار نیک کار خیر که شما اقدام کردین و از خداوند اجر پاداش براتون میخوایم و این کمکی است که همگی در سر تا سر دنیای کرونا ویروس یا کووید 19 دامنگیر شده و تمام مردم دست پنجه نرم میکنه. اگر ما استاد نشیم امکاناتی که ما فعلا داریم در اینجا، در اروپا، از در امریکا، از هر جایی که هستیم، اینجا یک اتفاق افغانا را نشان میده که یک جا شوند که بیشتر از 1 میلیون نفر ما در اروپا و امریکا هستیم. اگر ما نفر 1 پوند یا 1 دلار کمک بکنیم در یک روز ما میتونیم 1 میلیون پوند هیچ چیزی نیست ما کمک بکنیم و در افغانستان در 34 ولایت کشور توزیع کنیم و تقسیم کنیم و موسسایی را که در اونجا گرفته و شفافیتشان میشه و تمام مردم نشان بدیم که چقدر ما اتحاد داریم، چقدر شفافیت در کار ما است که از اینجا چه قسم پول جمع میشه و سیستم اولش روان میکنیم در افغانستان و مردم چه قسم توزیع میکنیم و مردمایی که نیازمند است، بی وضاحت است و ضرورت دارن واقعا در این پروژه سهیم هستند با اشتراک بگذاریم و تقسیم کنیم برشان. و از تک تک بیننده ها خواهش ما ای است که اگر ما را میشنوند صدای ما را تصویری میبینند و دوستای خودان شریک بسازند و تا بتانیم اتفاق اتحاد افغانا را نشان بدیم در سر تا سر دنیا. اگر ما اتفاق اتحاد خود نشان ندهیم ما امروز یک جای نشیم ما را میبینه که هر میتن در دریا مندازن، هر انتها را انفجار میکنن. اگر ما یک جا نشیم دیگه این بدبختی ما زیادتر شده میره. زیاد پرحرفی نمیکنم. جان سپاس. ان شاء الله در لای بالای گپ ان شاء الله با صحبت خدا میکنه. ډاکټر صاحب ستاسو نه یو نړۍ مننه. ستاسو تجربه، ستاسو اخلاص دا منتخای چې افغانان ماشاءالله ډیر با احساس خلک دي، خو لږ ځان خورول پکار دي. لکه تاسو ویلي ستاسو خبرو په تایید افغانان سوځيږي، افغانان اوبو ته ورځيږي او زمونږ یوازینی هدف زمونږ د ادارې که زه درته ویم چې دغه پروګرام سره یوځای شوي دا د اتحاد او د اتفاق یوه لاره ده او موږ چې دغه نه ستړي کېدونکي هلې ځلې د نورو دوستانو سره یو ځای په لاره اچولي دي. دا هم ډېر خطره کړي چې افغانان د بل هر وخت څخه اوس اتفاق او اتحاد ته ضرورت لري. نو جناب احمدزی صاحب که تاسو ته راشو، تاسې خپل کوم دنده چې لرئ د افغانستان په سفارت کې مونږ تیر په یو پروګرام کې هم د افغانستان سفارت څخه نورمل صاحب درلود. تاسو نه ډیره مننه
چې راځئ او موږ سره همکار یاست. نو په نورو سفارتونو، په نورو ډیپلوماتانو او په سیاسینو تاسو څه غږ کوئ چې باید موږ سره په دغه پروسه کې یو ځای شي او دغه زموږ د کاروان یو حصه شي؟ مهرباني. مننه جناب طارق صاحب. اول خو د زموږ وظیفه ده په سفارت کې چې باید هغه اسانتیاوې د خپل هیوادوالو ته موږ برابر کړو چې غواړي چې خپل هیوادوالو سره مرسته وکړي په افغانستان کې په داسې شرایطو کې چې ډاکټر صاحب ته اشاره وکړه چې د کووډ-19 مشکل دی او هلته د قرنطین مشکلات دي، د فقر ده، د حکومتونو سره باید ټول افغانستان کې وشل شي. دا په موږ وظیفه ده او موږ په سفارت کې د هېڅ ډول کوشش نه په دې ارتباط باندې درېغ نه ده کړې. وخت ستاسو مشکل د کووډ-19 پیدا شوی، موږ د وطن حکومت سره په تماس کې موږ 15 میلیون ډالر کومک د دې نه جوړ کړی چې په WHO سازمان چې په افغانستان کې کار کوي یو بل لارې هلته مصرفېږي او نور هم د دې حکومت سره تماس کې یاستو چې نور حکومتونه او لازم اکسپرټیز کې لري په افغانستان کې هم برابر کړي. راځم ستاسو د دغه انیشیټیف په ارتباط باندې واقعا ما کومه پوښتنه وکړه او ستاسو د فعالیتونو زموږ تعقیبولو او گزارش مو راځي او صندوق کې موږ ته د پیشرفتونو او د شان د بشپړ کې د څو مهمې ځانګړتیاوې لري چې خلاص تاسو ته ووایم د دوستانو چې اوري. اول خو دا چې دا واقعا مخکې هم ډېر تلاشونه شوي وو د هیوادوالو د مختلفو سازمانونو کې نورې پېښې چې طبیعي حوادث یا نور مشکلات په افغانستان کې کار کړی دی او حکومتونه جوړ کړي. خو ستاسو ځانګړتیا په دې کې ده چې په ډېر کم وخت کې 40 شاوخوا 40 بنسټونو او نهادونو چې د افغانستان په برطانیې کې حضور لري او په امریکا کې او په اروپا کې ده، تاسو یو ځای دا واقعا بېسارې ده چې ډېر پراخ شتون د دغه بنسټونو دلته خپل اعتبار په دې پروسه کې ورکوي چې دا د یو شخص کار نه ده، د یو فرد کار نه دی، دا یو واقعا افغانستان شموله پروژه ده. او بل ځانګړتیا چې دلته لري دا ده چې زموږ خویندې وروڼې چې تاسو سره دلته په دې کمپاین کې څه هم لري او په انجمنونو کې کار کوي، ښه والی دا ده چې ټول د افغان چې د داوطلبانه کار کوي هغه بیروکراسي مصارف چې په مؤسسات یا خیریه مؤسسات مصرفي یا بعضې وخت دولتي پروژو کې چې مصارف راځي هغه شی پکې نشته. ټول وران چې دي هېڅوک د معاش نه اخلي او هر څوک په خپل برخه کې خپل سهم ادا کوي. درېیم ځانګړتیا د دې دا ده چې دا افغانستان شروع ده. دا حکومتونه داسې نه دی چې یو مشخص جغرافیه ته راشي. دا په ټول افغانستان کې په مختلفو بېلابېلو ځایونو کې چې خلک هلته ډېر اړ دي ستاسو ټیمونه څلته فعالیت لري. موږ هم په دې کې حاضر یو کومک وکړو چې که مالي ضرورت وي که دولتي مؤسساتو سره یا مختلفو خلکو سره یا مشرانو سره چې په لوکل لیول سره کار کوي هلته غواړي چې اړیکې موږ حاضر یو چې دې کې هم همکاري وکړو. بل ښه والی د دې پروګرام دا ده چې دا ډېر یو اسانه طریقه د کومک دی، یعنې تاسو هېڅ ډول استقلاز یا کوم پابندي او مشکل یا بیروکراسي دا شان نه لري. هر څوک چې غواړي چې په هر ذریعه باندې کومک وکړي دلته ورته لارې شته. کېدای شي دوستان سره په تماس کې شي، دا په ګروپ کې تاسو صفحه لري، ویبسایټ لري، ټولنیز رسنۍ صفحات لري، کېدای شي له هغه تاسو سره تماس کې شي. او بل دا چې دغه شفافیت میکانیزم په کومه ځای کې چې معلومات سته دا واقعا یو شفافه پروسه ده او هیوادوال کولی شي چې دې کې پوره اعتماد وکړي په موضوع باندې. نو بدون شک چې سفارت دلته نقش شته دی او موږ انشاءالله تاسو سره همکار یاستو. موږ هر نوع کمک که په آینده کې ضرورت وسیږي ورکو. و می‌خواستم یک اشاره مختصر بیشتر طولانی نشه که از هدایت از وزارت خارجه گرفته بدیم که ما باید با انجمن دکتر صبای افغان در لندن تماس بگیریم و کمک‌های زیاد رو جلب کنیم به ارتباط تخصصشان برای دکتر صبای افغانستان که در ولایت مختلف است. ما این پروژه رو بسیار موفقانه پیش بردیم. اینجا داوطلب شد دکتر صبای ما انجمن دکترای افغان که در لندن است، دیگر دوستایی که شفاخانه مختلف هستند. ما از این تریبون بخواهیم ازشان بسیار زیاد تشکر کنیم. واقعا اینا قربانی بسیار بزرگ در اینجا دادن و با کمک هموطنان خود شتافتن و ما از این پروژه بسیار استفاده خوب کردیم. یعنی هیچ کدام بیروکراسی، هیچ کدام زیای وقتی که در مسائل بسیار سختی پاشم نبود و ما احساس پاک افغانی که اینا داشتن با کمک شتافتن و از صدای ما لبیک گفتن. و امروز ما از تمام گوشه‌های مختلف افغانستان شفاخانه مستقیم با دکتر صبای متماس هستند و از تخصص اینا استفاده میکنن، از کمک‌های اینا به هم میبرن و از حمایتشان که در این قسمت ما اینا میخواستم که با می اپیل خود شما ارتباط بکنم با این موضوع که واقعا اگه خواستن توانستن است اگر ما کوشش کنیم میتونیم بسیار کارهای بزرگ انجام بدیم. آباد اوسئ احمدزی صاحب، لکه څنګه چې تاسو وویل دا لومړی ځل دی زما په فکر چې په دغه لوړ تعداد ادارات خیریه ټولنې سره راټولې شوي دي. فرق یعنې همیش مرستې شوي دي، مرستې افغانان با احساسه افغانان دي، مرستې کوي، ادارات دي او ټول افغانستان سره مرسته کوي. خو فرق به زما په فکر دا وي چې
که موږ یو یورو یا یو پاوند یا یو ډالر چیرته واستوو نو که هغې کې یعنی که دا یو یورو هلته ورسیږي په دغه هلته تقریبا 5 یا 6 ډوډۍ کېږي. بعض دوستان داسې فکر کوي چې ولا زه خو به 100 یورو یا 50 یورو یا څومره به واچوم، دلته فرق نه کوي. حتی دغه زموږ پروګرام که شریک کوي، که لایک کوي، کمنټ پې وکړئ، دا هم ستاسو په صدقه جاریه کې حسابېږي. بل هغه سیاسي هدف د دې پروګرام دا دی که چیرته یو مشرقیوال د اروپا څخه یو یورو ولیږي نو دا کولی شي چې پنجشیر ته لاړ شي، دا کولی شي چې بدخشان ته لاړ شي. یعنی کوم دوستان چې ادارات چې د هغه طرف نه دي هغې چې مرستې راټولې کړي دا مشرقي او نورو جنوبي ولایتونو ته تللی شي. فکر کوم دا به مخکې نه شوي. موږ همیش په دې کوشش کوو، وایو چې مرستې مې کړي دي، بعضې ادارات وایي چې مرستې مې کړي دي، یا بعضې افغانان وایي چې مرستې کوو. خو زه فکر کوم دا به لومړی ځل وي چې دغه ستاسو مرستې هغه خلکو ته رسیږي چې تاسو یې نه پېژنئ. ډېر کم یعنې په مختلفو ولایتونو ته به انشاءالله العزیز دغه مرستې رسیږي. او موږ سره کوم پارټنر چې دی احساس کومه ټولنه چې د هغه خیریه بنسټ چې دی هغه په 40 ولایتونو کې خپل فعالیت لري. ورسره المواسات خیریه ټولنه ده، خیریه بنسټ دی، هغه هم ډېر فعال دي. او بل د شفافیت په اړه، د ټرانسپیرنسي په اړه دلته موږ ډېر برجسته لله الحمد 40 ادارات دي چې د 40 کالونه را په دې خوا په دغه لړۍ کې کار کوي، تجارب لري، تجربې لري. او دلته مونږ د ټولو نه غوښتنه کوو هر هغه څوک چې غواړي مرسته کوي او په افغانستان کې حتی هلته که اداره وي که فرد وي غواړي چې د دغه پروګرام څارنه وکړي مونږ سره چې کله مرستې شو نو په ډېر اسانۍ سره موږ هغې کولی شي چې موږ سره برخه واخلي هغه هر څه. او بل هغه موضوع چې کوم خلک چې کوم دوستان چې که لیست لري هغه کولی شي چې موږ ته راواستوي کوم د دغه کووډ 19 د خاطره کوم کارګر چې هغه د روزمره ژوند دی په هغه روان دی او هغه نشي کولی نو هغه هم موږ انشاءالله په نظر کې نیولی شو. می‌بینیم با دکتر صاحب صدیقی که تجربه و دارند در عرصه ورزش، در سر ورزشکاران ما چی صدای دارند، چی برایشان گفتنی دارند. ما الحمدلله ما در همه دنیا، در استرالیا، در کانادا، در امریکا، در هر جای مختلف کشورهای جهان جوانان داریم که فعال هستند در فوتبال، در کرکت، در تکواندو و سایر ورزش ها. چی گفتنی دارند دکتر صاحب مهربانی؟ تشکر تارا صاحب از احمدزی صاحب، بسیار گپای نیک اشاره کردین و پیام ای است که دوستا عزیزا بینندگان که ما را میشنوند در سر تا سر دنیا و امروز بسیار کار نیک است که احمدزی صاحب و سفارت افغانستان در اینجا تشریف داره و اعتماد مردم بسیار زیادتر میکنن و مردم کسایی که بیننده است، کسایی که اعتبار نمیتونه یا سوالهایی برشان خلق میشه که ما چطور کنیم پولی را ما کمک میکنیم، آیا به وطن ما میرسه نمیرسه. اینجا بیشتر از 20 مؤسسه خیریه در انگلستان یک جا شده. این 20 مؤسسه دقیق و هر کدامش متعمدین داره، کمیته داره، یه نمیتونه کس شفافیتش پنهان کنه، پت کنه و سفارت هم در اینجا خوش همکار است. پروسه 100% شفاف است. دوستان عزیز، اگر یک افغانی یا یک پوند یا $1 که ما کمک میکنیم در اونجا کلش صدقه خیر است و خداوند اجرش در این دنیا و در اون دنیا بر ما میده. حالا میبینه که وطندارای ما کسایی که یک نان خشک نداره میرن در این شرایط خراب، میگه بازو کده که در خانه از گرسنگی فقر بیچارگی ما بمیریم، هم خوب است که ما را کرونا بگیره. چطور دلهای ما، قلبهای ما آرامش بگیره اگر ما کمک نکنیم؟ اگر 5 روپیه داری، 1 پوند داری، اگر خودتان مستقیما یا شخصی کمک میکنی، 5 پوندتان شخصی کمک کنی و 5 پوند دیگه تان یا 10 پوند یا $10 میتونید در این مؤسسه، در این امرجنسی ریسپانس کمک بکنی. شفافیت 100% است و اینجا که میره در افغانستان اونجا بیشتر از 4-5 مؤسسه خیریه یک جای شده. شفافیتشان هم 100% است، همکار هم هستن، کار خیر است، کلشان یک جا و در 34 ولایت افغانستانی کمک ها میرسه. این نیست که برو در افغانستان میرسه، در کابل میره باز کلگی برخودی را میگیره. این پروژه هم قسم پروژه نیست. و این اشاره دیگه میکنم به ارتباط نیو پابلیک منیجمنت یا مدیریت نوین. همین مدیریت نوینه که ما استفاده از تکنولوژی میکنیم و تمام پروسه برشان تصویر برداری میشه، فیلم برداری میشه و کسایی هم که مستقیم یا فرمولای به وضاحت را
میگیره کمک و تصویر برداری میشه به دونرهای محترم نشان داده میشه. دیگه نمیتونم که اگر یک موسسه در اینجا میبود، یک موسسه در افغانستان میبود و سفارت هم اینجا دستش نمیبود، دیگه مردم میتونست یک سوال در ذهنشان خطور کنه، ولی یک بدون چونه چرا قلبایتان کلان بسازه، باز بسازه، کمک کنه یک جا شوه که اینجا نشان بده به مردم، نشان بده به مردم جهان که ما افغان ها یک اتحاد، یک اتفاق هستیم، یک کمک، یک پروسه را شروع کردیم در این شرایط بسیار دشوار این کرونا ویروس جهانگیر شده. ما کمک خود نشان بدیم، به ثبوت بسازیم به مردم که ما اتحاد داریم، اگرچه همسایا بر ما مزاحمت بکنه، ما را آزار بده، و ما یکی هستیم، یک مشت واحد هستیم. و ورزشکارای ما که مرا میشنوه میگه عقل سلیم در بدن سالم، مگه کسای دیگه $1 کمک میکنه، ورزشکارای ما باید $5 یا 10 پوند کمک بکنن، چون صحتمند هم هستن، از دل مریضا باید با خبر شون. و کسایی که در شفاخانه هستن خداوند شفای عاجل نصیبشان بگردانه و کار خیر هم است. هم میگیم ما اتحاد خدا نگاه کنیم، همبستگی بکنیم. بازم تکرار میکنم ما وطنای عزیز کمک بکنه، اینجا سفارت هست، این احمدزای صاحب بازم براتون تشریح میکنه که یک پل ارتباطی است در بین مؤسسه افغانستان، در بین مؤسسه انگلستان، سفارت در بین است، شفافیت 100% است، کمکتان دریغ نکنید. زنده و سلامت باشین. یک جهان سپاس ډاکټر صاحب صدیقی. د پروګرام په دې وخت کې موږ یو ویډیوز پروګرام پیغام تهیه کړی دی چې تاسو سره شریکوو. نو زه د خپلو تخنیکي همکارانو هیله کوم چې هغه ویډیو سره شریک. مهرباني. یوه نړۍ مننه د خپلو تخنیکي همکارانو څخه. ډېره بخښنې سره. نو لکه څنګه چې تاسو په دې پیغام کې هم ₹10 راوړي، 20 راوړي، 200 راوړي. وزیر اکبر خان کې میړه شهید هغه بلا شو چې کراچۍ چلول ما ته خو به نه پکار راوړل. اوس یې ما ته څوک نه خدای دې څوک بې وزله په دې دنیا نه پیدا کړي چې بې وزله پیدا سو نو ما به ولې خپل ځان به په داسې دغو کې ورکولو. خو مجبوره یم، څوک نه لرم. چې په خدای باور وکړي نه دی چې دغه ماښام د موږ ته میلاو سي، دغه الله خو مې ویني چې دا ګرده ورځ موږ وږي تږي ګرځو. ما دا وسې خو نه کېږي، زه چې کله یو کار وکړم یا 200 وګټم یا 100 وګټم، پوه شوې، خو هغه باندې ماشومان باندې مصرف کوم، هغه کله وږي ویده شي، کله یې مړه. دا یو ورور مو دی، هغه مې زرانه وکړي راته موږ
یا وخورو یا ونه خورو 200 روپۍ راوړي یا شل راوړي 200 راوړي هغه موږ 15 نفره یا باسي که یا نه کوو کاکای بچه کلان نداره چیز بچهش کلانش هست چشمش نمیبینه باز زیاد تو مشتک داره باز به من نمیرسه. خب چقدر روز خودت گشنه خواب شدی؟ معلوم نیست. مننه ستاسو د توجه څخه بخښنې سره چې تخنیکي ستونزه وه په لومړي سر کې ونشو کولی چې د ویډیو هغه اواز راوځي. نو په ویډیویز پیغام کې دوستان تاسو ولیدل چې یعنی یو 100 یا 200 افغانۍ چې یوه یا یوه نیمه یورو کېږي دغه به په افغانستان کې د یوې کورنۍ هغه ورځ به پرې تېره شي. نو ستاسو څخه هیله غوښتنه کېږي چې خپل صدقات مه سپموئ، یوه یورو وي که 2 یورو وي ویې رسوئ. نو د پروګرام په دې لړ کې به دا چې وخت هم موږ سره محدود دی د جناب احمدي صاحب څخه په لنډه توګه که ووایي چې څه پیغام لري هیوادوالو ته، با احساس افغانانو ته، نورې د نړۍ نورو وګړو ته چې موږ سره په دغه پروګرام کې په دغه کاروان کې حصه واخلي. مهرباني احمدزی صاحب. مننه ډېره زیاته. اول خو زه غواړم بیا هم ډېره مننه وکړم اول د دغه ټولو خویندورو ټولو بنسټونه چې په دې خیریه پروګرام کې په برطانیې کې، په امریکا کې او په اروپا کې چې میشت دي تر اوسه پورې په دغه پروسه کې شامل شوي دي، ټول نه مننه. او په خاصه توګه د هغو دوستانو نه تر اوسه پورې چې په دې پروسه کې مالي مرسته کړې ده د هغوی نه هم ډېر زیات د سفارت په استازولۍ سفیر صاحب په استازیتوب غواړم چې د زړه پورې مننه وکړم چې واقعا تاسو ویډیو کې وکتل او شرایط تاسو په تلویزیونو په میډیا کې ګورئ چې افغانستان ډېر سخت حالت سره د اوس مخامخ ده. د کورونا مشکل سره د فقر تهدید بیخي په لوړه سطح باندې فعلا په ټولو ولایتو کې موجود دی. نو ستاسو د هر کومک چې خلکو ته رسېږي واقعا د یو اړتیا ده او ډېر زیات موږ ټولو ته خلاص کوو چې په هر ذریعه ممکن اوسېږي دا پیغام باید شیر شي ټولو سره. موږ هم په خپل سم سره خپل کار کوو د سفارت کې چې کوم څوک لرو ته په افغانانو منځ کې او کوم ارتباطات چې د ټولنو سره لرو، مشرانو سره لرو، ټول یو کې په سکاټلند کې، په آیرلند کې حتی تاسو سره د پروسه کې مرسته وکړو. نکته مهمه دیگه که دوستان می‌خواستم بگویم این است که واقعا ما یک روزنه بسیار امیدبخش برای انسجام کارهای آینده از این گروه می‌بینیم، به خاطر که شما در مقدار وقت کمی که کمتر از یک ماه میشه شما دانستیم که فعالیتتون وسیع شد و می‌خواهیم که گروه شمول بسازیم از امریکا و از استرالیا و از دیگر گوشه و کنار جهان. کل دوستای ما نسبت هم تمام تارگتی که 1 میلیون تومان شما تعیین کردیم حداقل ما در مرحله اول به اون برسیم و بعد کارهای دیگر ما شدیداً می‌خواهیم که همین نقطه تاکید کنم برای دوستان که یک پروسه بسیار وسیع است و بی‌سابقه است. ما واقعاً در گذشته مثال یک انسجام، یک اتحاد، یک بینش وسیع ما نداشتیم و دوستایی که در هر عرصه کمک کردن در اشتراک ممنون هستیم و با این پروسه باید با قوتش و شدتش پیش بره و ما بتونیم که خدا خواسته باشه چالش کووید 19 بگذاریم و نام از این که emergency COVID-19 emergency response appeal است. بتونیم با یک پلتفرم دائمی برای کارهای بسیار وسیع‌تر بزرگ دیگه‌ای که با افغانان ما نیاز است صورت بگیره و افغانستان یک پلتفرم دائمی کمک‌های بشری باشه که نیازمند هستند و در این عرصه انشاءالله که موفق هستیم و فقط یک نکته دیگر آخر باعث سفارت کردن مسئولیت دارم اینجا برطانوی خبر خوشم میدید که رهبری نه وزارت امور خارجه نفس سر پالیسی انسجام افغانان مورد بیرون کنند. برای اولین بار است که در وزارت خارجه یک اثرگذاری یک فکر نو یک بینش ایجاد شده که ما چطور بتونیم از ظرفیت افغانان در بیرون در عرصه‌های مختلف که یکی از این موضوعات علمی کارش که شما میکنید استفاده کنیم انشاءالله در این عرصه کار به شدت جریان دارد که است کار بکنید سرش که بخیر بشه ما با ارتباطی سیستماتیک با افغانان در بیرون ترتیب کنیم و ما فقط
قومی پروسش ما باشیم. بازم تاکید میکنیم که سفارت این قسمت نکنه لید گرفته و نه ما دعوای زیر داریم که ما دلیل باشیم. ما فقط خدمتگار شما هستیم، حامی شما هستیم. در جایی که کمک ما ضرورت باشه، در جایی که حمایت ما در اینجا ضرورت باشه، در افغانستان ضرورت باشه، ما ایشون برای تمام دوستایی که دیگه پس ما فقط میخوایم دیر زیاد من بدن ما وقت راکړه دې پروګرام افتخار کوم هر یو باندې افتخار کوم. تاسو واقعا چې د افغانستان لپاره ډیر یو تاریخي او مهم سفر. سرلوړي اوسئ جناب احمدزی صاحب، موږ ته مو ویاړ راوبخه چې موږ سره په دغه پروګرام کې برخه واخیسته. ستاسو هلې ځلې همیش د ستایلو دي. و در آخر پروگرام از جناب دکتر صاحب جاوید صدیقی خواهش میکنیم که هم پیام آخری خود 3-4 دقیقه داریم که بعد در 1 یا 2 دقیقه برای ما با وطندارا و با تشریح کنه. مهربانی. تشکر جناب طارق صاحب. پیام ما یک پیام است که ما کمک میخواهیم. دوستای ما اینمی وقت است، اینمی شرایط دشوار است. اگر ما امروز کمک نکنیم پس چه وقت کمک میکنیم؟ اگر اتفاق اتحادش امروز نشانت امروز ضرورت است. به انگلیسی میگه friend in need is friend indeed. I'll just say it in English briefly. Dear brothers and sisters, dear humanity, if we don't help each other today, and there is no tomorrow, who guarantees that tomorrow? There is no guarantee. People are dying in front of our faces across the globe, especially our beloved land, Afghanistan, and our beloved families are dying. If we don't stand up, if we don't donate today, then when are we going to do that? If we don't wake up today, then when are we going to do it? By the time we wake up, by the time we say, okay, I'm going to help out, I'm going to donate, what shall I do, where shall I go? That will be too late. So this is the right time. Don't delay, donate today, and do not stop any moment. So please share with your friends and family. Even if you don't have the budget right now, today, at least you can like, at least you can comment, at least you can share to someone else who will donate. So I don't want to take much of your time. Thank you for listening, and thank you Taruk Saib and Ahmadzai Saib for having me. Thank you very much Dr. Sadiq Javed Sadiqi for coming. نو دوستانو لکه څنګه چې ډاکټر صاحب ویل زه به په همدغه جمله ختم کوم که نن کومک مونږ نن ونکو نو کله به یې کوو. دغه بېساره اتحاد چې دی دغه د لومړي ځل لپاره رامنځته شوی دی او تاسو موږ یوازې مه پرېږدئ. زه په آخر کې په خپلو دوستانو همکارانو چې په سویډن کې ما همکاران دوستان دي، په بلجیم کې زموږ د ادارې استازي دي، په نورو هیوادونو کې دي، مرسته وکړئ، خبر خپور کړئ، دوستان خبر کړئ. او دغه تخنیکی همکاران چې همیش نه ستړي کېدونکي هلې ځلې کوي، د دینو نه یو نړۍ مننه کومه چې خپل د ژوند یوه برخه یې دغه پروګرام ګرځولی دی، د خپلو دندو ترڅنګ دغه پروګرام په رضاکارانه توګه پر مخ روان کړی دی. یوه نړۍ مننه. کور مو آباد، سرلوړي اوسئ. د یو با اتفاقه او سرلوړي افغانستان په هیله. نو انشاءالله چې پروګرام مو همدومره و. د تخنیکي همکارانو څخه هیله کوم چې که چېرته وخت تمام وي موږ سره نو فکر کومه یوه دقیقه وخت لرو، نو د وخت نه به استفاده وکړو. بیا هم ستاسو نه یوه نړۍ مننه جناب احمدزی صاحب، ډاکټر صاحب جاوید صدیقي، ستاسې هلې ځلې د ستایلو وړ دي. په ټولو با احساس افغانانو یو ځل بیا تکرارا وایم چې غږ کوو چې رابیداره شئ، سره یو لاس شئ، سره یو موټی شئ. اتفاق ما کامیابی ماست، اتحاد ما جور کردن افغانستان است. با اصطلاح عام اگر بگوییم افغانستان ما در این وقت زیاد ضرورت برای ما داره و ما باید در این وقت سخت ایستادگی کنیم. څنګه چې ډاکټر صاحب جاوید صدیقي ویلي کېدای شي بیا دا موقع یا فرصت موږ سره نه وي، نو ستاسې نه یوه نړۍ مننه. بیا هم غږ کومه چې را یو ځای شئ، را بیداره شئ او مرستې وکړئ د یو سرلوړي افغانستان په هیله. الله تعالی دې موږ له دغه وبا څخه وساتي. مننه. کور مو آباد، سرلوړي اوسئ. ښه وختونه، ښې چارې، کوم ځای کې چې شپه یې ښه شپه، کوم ځای کې چې ورځ یې ښه ورځ. نو مننه. کور مو آباد.